کړم مور او ززم لا سنا را چې مچې کړم مور او ززم مور او ززم یا تو نا ما شومان مې دې ایثار شتر سرا یا تو نا ما څنګه به خی خو زندگی څنګه تیریږي بس خان دا څه ده نو تیریږي تاسو کور کوم دی وکړه او دا کوټه ام دې کې زندگی کوي ام دا څو نه پاره استي شپږ نه پاره درې نه ځامن دي څلور مزامن دي او څنګه څنګه باندې دا غټل ور دی او دا لته او درې مزمو ورکان خاون شوی دی خاون ما دا بوته کال کیږي درا کې نشته نو خبر یو مزار کې بل څه کړی شي بس یو څو ورځې لاړه او راغله یې رحم نه ستاسو خواته اوس نو راځي تاسو به خزان ته پریخي استي ستاسو دا د کور روزمره مصارف څوک په غاړه باندې لري هغه یو مشر زوی دی یو پسې بیا داسې مریض دی سبي تکلیف ونه لري اوس را نشته وطن کې پاتې شوی دی یو پسې بل دی بس کله شکه او کله شکاله ایسکریم خرڅوي او کله کراچ د بایسکل مان یو شی بل شی خرڅوي او کله دا بسکټ خرڅوي روزمره زندگی مور باندې روانه ده بس تیریږي ساعت او بس کله یو بل کومه کوکو کله بس بس سخت تیریږي نو دغه لسو میاشتو کې خو ډېرې په جمعو جمعو بی وړو بی دغم تیر شوي دي او بس هر کوم تیریږي نو مطلب د څو ورځې راغلي دي چې تاسو په کې حتی خواړه هم نه لرئ هم د څو ورځې راغلي چې په ډوډۍ کور کې نه یا په زنده ماشومان نه استي هم د څو ورځې راغلي چې یو جمعه ورځې شي په خپلې هغه هم د څو ورځې راغلي چې هغه هم نه وي د څو وخت کې تیر شو دا څو وخت تیر شو چې بس کوټم راځي سیدلې یو دا باران چې وشي دا کوټم راځي سیږي ارڅه سیدا وو دا نو بس ټاټو نه ماټو نه پاتې ولې نه نو څه پوري پټکړې سمانه دا خپل ویلې چې دا بل بل باندې څنګه وکړو نو بس پټه وای کوي هغه هغه هم درک نشته نو دا پاتې پسې نه دی راځي پټه مې منډه د دې ذکرې 100 روپۍ کرې نه و مفت دې کړې دا زه خپل دې غو تاجر ورکی او ابي تا ته موږ په الحال د پاره د خوړو سامان راوړو اما باندې بته گزارو کې ان شاء الله مونږ به آینده کې هم کوشش کوو چې تاسو سره نور زیات کوم مقام مو سیدا ترات خواګ خواګ را ګور او زم ګور او زم لا سن را چې مچې کړم مور او زم لا سن را چې مچې کړم مور او زم مور او زم یا تو نام شومان می دی ایثار شتر سرا یا تو نام شومان می دی ایثار شتر سرا کڑما پسید سڑا دروازے پورے او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم لا سنا را چه مچه اکڑم مور او ززم چه ترا تا خواگ خواگ را گور او ززم لا سنا را چه مچه اکڑم مور او ززم لا سنا را چه مچه اکڑم مور او ززم مور او ززم چه بیا بمی نن زما مکتب تا او ما شم شم چه بیا بمی نن زما مکتب تا او ما شم شم چه بیا رات لگو اکڑی ستغی سپور او ززم لا سنا را چه مچه اکڑم مور او ززم لا سنا را چې مچې کړم مور او ززم چې ترا تا خواګ خواګ را ګور او ززم ګور او ززم لا سنا را
چه مچه یکرم مور او ززم لا سنا را چه مچه یکرم مور او ززم مور او ززم یو رور پتول کالا کی خپل راز داسی چاہت سپاری یو رور پتول کالا کی خپل راز داسی چاہت سپاری دعا کی میر نکڑ گران خور او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم چی ترا تا خواگ خواگ را گور او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم نیولی وی تر اوسط جوار خاموشی نیولی وی تر اوسط جوار خاموشی تا اوس کسی شروع کڑی پزڑ پوری اوز زم لا سنا را چی مچی اکڑم مور اوز زم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم چی ترا تا خواگ خواگ را گور او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم نو پیشا چی د دوانو گزارا د سر گرانا نو پیشا چی د دوانو گزارا د سر گرانا چستا د حسن خکش لور پلور او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم چی ترا تا خواگ خواگ را گور او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم آبی زمنگا چی چوم رواسا که دا مو خو اغا خپل مغاغو که چی مدوم رزمنگا واسا که ام دا غم در تا دا خوراکی مواد راوڑو نور به انشاءالله که زمونگا چه تواسر که دو پاینده که منگا مختل نو تاثر به انشاءالله هرو برو کنم نسخنان کشال و بعد درم دنورم تو فکر کنم تاثر تمام بلیم سنارا چه مچه اکرم مور او ززم یا دو نام شمان می دی ایسار شتر سرا یا دو شمان می دی ایسار شدر سرا کڑم آپ سید زڑا دروازے پور او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم چی ترا تا خواگ خواگ را گور او ززم لا سنا را چی مچی اکڑم مور او ززم لا سنا